أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا الزنا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا زنى العبد خرج منه الإيمان فكأن فوق رأسه كالذلة، خرج من ذلك العمل يرجع إليه الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. نس محترمو، تاسو وړاندې ما د قرآن مجید نه یو آیات مبارکه څخه ولوست. الله جل شانه په دې کې دا ذکر کوي چې تاسو ولا تقربوا الزنا، زنا ته مه نږدې کېږئ. مفسرین فرمایي د زنا اسبابو ته مه نږدې کېږئ. او حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: اذا زنى العبد خرج منه الایمان. ناشنا حدیث. نبی علیہ السلام فرمایي چې کله مؤمن مسلمان نه ګناه وشي او ګناه کوي نو خرج منه الایمان، د دې ګناه په وخت کې د دې مؤمن مسلمان نه د ایمان وځي. فکأن فوق رأسه كالذلة، وی گویا کې د ایمان د سر د پاسه تاویږي. کوم به مؤمن مسلمان دی چې کله دې ګناه کوي نو د ګناه په وخت کې د دې مؤمن مسلمان د ایمان د سر د پاسه تاویږي. خرج من ذلك العمل، نبی علیہ السلام فرمایي چې کله دې دا ګناه پرېږدي نو یرجع الیه الایمان، بیا دې مؤمن مسلمان ته د ایمان واپس شي. محدثین فرمایي که په دې وخت کې د مؤمن مسلمان له مرګ رالی دی به کافر مړ. او بعضې محدثین فرمایي که په دې وخت کې د مؤمن مسلمان له مرګ رالی دی به کافر مړ نه وي، خو مرګ یې خطرناک دی. ځکه محدثین فرمایي چې کله انسان ګناه کوي ایمان یې د سر د پاسه تاویږي.